سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمي ولاميني هر کله وایم ولسمشر غنی ملګرو ملتونو او امریکا په پروان او کابل ولایتونو کې شوی ځمړګ بریدونه په کلا کې وغندل خاغلی غنی په همدې اړه په یو پیغام کې ویلي طالبانو په دې بریدونو سره یو ځل بیا ثابت کړ چې په هیواد کې د سولې او ثبات د ټینګښت اراده نه لري تیر ورځ د پروان د مرکز لومړی امنیتي حوزې اړوند تربیوي مرکز ته نږدې او د کابل ښار د نهمې امنیتي حوزې اړوند د امیل دفاع وزارت پیژنتون دروازې ته څیرمه د طالبانو په دو ځانمرګو بریدونو کې د لسو پوځیانو په ګډون 8 ولسي وګړي وژل شوي او 8 نور ولسي وګړي ټپیان شوي دي. ولسمشرۍ ماڼۍ سیمې هیوادونو ته د طالبانو د سفرونو په غبرګون کې ویلي له دغې ډلې کوربهتوب د هیوادونو ترمنځ د ټولو اصول او روابطو خلاف کړنه ده. د ولسمشر ویان صدیق صدیقي طالبان د سیمې او نړۍ د امنیت لپاره یو جدي ګواښ بولي. په دې وروستیو ورځو کې یوه ډله طالبان له قطر روسیې او بله ایران ته تللې ده. افغان حکومت د سعودي عربستان پر آرامکو دولتي نفتي تاسیساتو برید جنایت او ترهګریز برید بللی او هغه یې په کلکه غندلی دی. ولسمشر غني په یو پیغام کې ترهګري د سیمې او نړۍ لپاره ګډ ګواښ او د ودې د پرمختګ پر وړاندې خنډ بللی او یو ور بیا یې د دهکارندې پر وړاندې پر ګډې مبارزې ټینګار کړی دی. په یمن کې حوثي بلواګرو چې د سوریه عربستان په مشرۍ ایتلاف سره په جګړه کې دي دغه برید چې 15 ورځې مخکې ترسره شوی مسؤلیت پر غاړه اخیستی. خو امریکا بیا دغه برید د ایران کار بولي خو ایران دغه ادعا بې بنسټه بللې ده. برېښنا شرکت وایي د بغلان په مرکز کې د سیمې سپینګیرو په منځګړیتوب د دغه شرکت انجینرانو ته اجازه ورکړ شوې چې د برېښنا پر ویجاړو شویو پایو کار وکړي. د دغه شرکت په وینا په بیړنۍ توګه به تر نن ماښامه د وارداتي برېښنا 150 میګاواټه برېښنا ونښلول شي او تر دې وروسته به کابل او 11 نورو ولایتونو ته د تاجکستان او ازبکستان د وارداتي برېښنا ویجاړې شوې پایې او مزې هم ورغول شي. څلور ورځې مخکې د پلخمري په څنډو کې د جګړو له امله د برېښنا درې پایې له منځه تللي او یو مزی هم پرې شوی چې له امله یې کابل او 11 نورو ولایتونو ته د تاجکستان او ازبکستان وارداتي برېښنا پرې شوې ده. په بلخ کې یو شمېر مېرمنې سره لدې چې په راتلونکو ولسمشري ټاکنو کې د ښځو ونډه برخلیک ټاکونکي بولي خو د دغه بهیر پر وړاندې له شته امنیتي ننګونو اندېښمن دي. دوی تېره ورځ په مزار شریف ښار کې په راټولېدنه کې له امنیتي بنسټونو وغوښتل چې د ټاکنو پر ورځ دې د رایې ورکړو مرکزونو امنیت خوندي کړي او که چیرې دوی ډاډه شي چې له کومې امنیتي ننګونو سره نه مخ کېږي نو په دې بهیر کې به په پراخه توګه ګډون وکړي. له بل لوري دغه ولایت د ښځو چارو مشر سره لدې چې د په ټاکنو کې د ښځو له لیوالتیا خبره کوي خو له مدني حقونو د بې خبرۍ او په دې برخه کې د خپلواکۍ نه لرلو له امله اندېښمنه ده. باید سهم مشترک و مساوی در اتو در این قسمت که باوجوده که بعض چالش ها هم روبرویشان است باید اینا را به نحو تحمل بکنن و یا ای که از این مشکلات عبور بکنن. و یکی از مشکلاتش همی که مردای خانواده اجازه نمیده و دومش به نظر من نقش زنان در جامعه نسبتا کم است که نمیتونن از حقوق خود آگاهی پیدا بکنن و اشتراک بکنن در انتخابات. زمانی که تهدیدات باشه و ناهمنی باشه طبعا که اونا محروم از حق و امتیاز خود میشن، نگرانی هایی دارن خانمها در سطح ولسوالی ها بیشتر. او د ملی او کورنیو چارو وزارتونو او د څارګر ملي ادارې سرپرستانو او د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان تېره ورځ د فرا د امنیتي وضعیت د ارزونې په موخه فراښار او انارداری ولسوالۍ ته ولاړل. دوی په خپلو خبرو کې وویل چې د فرا امنیتي او پرمختیایي پروګرامونه د حکومت له لومړیتوبونو دي او په دې برخه کې په ګډه کار کوي. د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان هم په دې ناستو کې په ډاګه کړه چې له افغان ځواکونو سره په ګډه به د طالبانو ځالې په نښه او هغوی به له منځه یوسي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا مو الله مل.